د کرمان مرګرو، دویمه مسله دا زده کوي چې کله کله د انسان نه روژه خرابه شي، نو بیا قضا ورباندې لازمه وي او کفاره ورباندې نه وي. هغې دپاره هم څه اسباب دي. اول سبب دا دی چې یو روژه دار سړی د عذر د اعذارو شرعیو د وجې نه روژه ماته کړي، یعنې څه عذر شرعي ورته پېښ شو، روژه یې ماته کړه. مثلا یو روژه دار په سفر روان دی، نو په سفر کې روژه خوړل جایز دي. یا صح بیمار دی، روژه وخوړه. یا فرض کړه یو زنانه ده، هغې حمل دی په خېټه باندې، او یا ماشومې دی، هغې ته پی ورکوي، نو که دی خوراک څکاک ونه کړي ماشوم به د لوږې مړ شي، تکلیف به ورته پېښ شي. همدارقم یا زنانه د ماهانه بیماري تېره شي، حیض یا یو بله بیماري د نفاس. یا فرض کړه یو انسان دی بې هوښه شو په روژه کې، او یا لیوانی شو، نو دا هغه اعذار دي چې که دا چا ته په روژه کې پېښ شوه، نو روژه به یې ماته وي او بیا به وروسته قضا راوړي، کفاره پې نشته. دویم سبب، یو روژه دار داسې شی په روژه کې وخوري چې هغه عادت کې نه خوړلې کېږي، او خېټه هم د هغې خواهش نه لري. لکه مثلته مثلا یو سړی دی، دوایي وخوړله، څه عذر شرعي ورته پېښ دی؟ ترخې ګولۍ وخوړلې، یا د ملاریا ګولۍ ډېرې ترخې، خو دا خو اوس عذر شرعي دی، خېټه خو یې نه غواړي. یا فرض کړه مثال یو سړی دی، خام کچوړی وخوړه، یا فرض کړه ډېره مالګه یې خولې ته ورواچوله په یو دفعه باندې، نو دا هغه څیزونه دي چې خېټه نه غواړي. فرض کړه یو سړی دی، مالوچي وخوړه، کاغذ یې وخوړو، یا فرض کړه دا د کجورو هډوکي دننه زړې چې دي، یا د خرمړو دی وخوړه، یا یې فرض کړه څه خټه وخوړله خو چې عادت یې نه وي خوراک، نو دا هغه اسباب دي که دې سره څه روژه ماته کړه، نو قضا پېښ شته او کفاره پې نشته. او دریم سبب دا دی چې یو روژه دار دی، او هغه مثلا تیږه تېره کړه، ګېټۍ اوسپنه تېره کړه، سپین زر سره زر یا پیتل میتل دی تیر کړه، داسې خولې ته واچول، ټوکړه ته نه یو تېر یې کړه، نو په دې سره روژه ماته ده، قضا شته، کفاره نشته. څلورم سبب، یو روژه دار مسلمانو چا پې زور وکړي، مثلا چا پې ټوپک راکوز کړي چې وخوره، کنه بس ولما دې یادنه لاس وڅومه یا څه یا څه، او بس هغه وویل چې یاره څه اوس په روژه ځان مړ کړې وې خوړه، نو په ده باندې هم قضا شته، کفاره نشته. پنځم سبب، یو روژه دار مستر شو، ناچاره شو، اوس داسې تږی دی چې مرګ خطره ده د لوږې او د تندې نه، او بس وی خوړله روژه، نو په دغه صورت کې دا روژه ماته شوه، قضا شته او کفاره نشته. شپږم سبب، یو روژه دار دی، هغه پښیمانۍ شروع کړې دی، او په دې فکر باندې چې زه خوشبه به وي، نو حالانکه هغه سبا راختلی وو. یا ځینې خلک ماښام کې خیل نه داسې فکر وي چې نور پرېوتې، یا ماښام به داخل وي حالانکه لمر ولاړ وي، او دغه دوه کسان چې یا پښیمانۍ په سهار کې وکړي، یا ماښام یې په د شپې نه مخکې وکړي، نو د دوی روژه ماته ده، او عذاب یې شته او کفاره نشته دی. اووم سبب، هغه دا ده چې یو سړی دی، مثلا اودس کوي، خولې ته اوبه اچوي، پوزې ته اوبه اچوي، او هغه اوبه ته بس همداسې ناڅاپه غیر اختیاري تېرې شوې لاړې خېټې ته، نو روژه ماته شوه، قضا شته، کفاره نشته. اتم سبب دا دی، محترم ورونو، چې یو سړی ځان ته قصدن الټۍ راولي، قیچ ورته وایي، او په ډکه خوله باندې قې وکړلو، قصدن یې خوله کې ګوتې وهلې راوهلې، او قې ځان ته راوستو، او په ډکه خوله قې وکړي، روژه یې ماته ده. خو دا د دې مسله کې لږ تفصیل کوو. دا صورت کې روژه ماته ده چې اوس مې کوم ذکر کړي. په قې کې دویم صورت دا دی چې یو سړی ځان ته قې نه راولي، اسې زړه بد بد کېدو، قې الټۍ نه ورغلې، نو که په ډکه خوله کې په نیمه خوله، په هغې روژه نه ماتېږي. او دریم صورت دا دی چې که فرض کړه یو سړی ځان ته قصدن الټۍ نه راولي، خو په ډکه خوله نه، په نیمه خوله لږې غوندې، نو بیا هم پرې روژه نه ماتېږي. نو ګویه کې په الټیانو په قې کې درې صورته شوه. که چېرته دې په قصدن ځان ته قې راوستو، په ډکه خوله دې وکړو، روژه ماته ده. که قصدن چا ته ځان ته الټۍ نه راوستي، په نیمه خوله وې، کمې وې، نو روژه نه ده ماته.
یا اسی په خپل ورته زړی بد بد کېدو کې راغې، نو که په ډکه خولې که په نیمه خولې روژه ورباندې نه ماتېږي. نهم سبب دا دی چې یو سړی دی د هغه باران و خولې ته باران ننوتو، یا ګلۍ ورېده مثلا خولې ته ګلۍ هغه ګاټې ننوته او هغه تیر شوه، خو ده تیر نه کړه، غیر اختیاري ته تیر شوه، نو د ده روژه ماته شوه، قضا پرې شته، کفاره نشته. لسم سبب دا دی محترم ورونو چې یو سړی دی هغه سیګرټ یا فرض که مثال چلم یا هر شی چې دی، خو د دودود والا څیزونه چې کوم دي د خولې ته دننه کړه او تیر شو، یعنی تیر یې کړه، نو د دې سړي روژه ماته شوه، نو دا سیګرټیان او نسواریان او دا چرسیان بنګیان چې کوم دي د دوی روژه خطره کېده، که دا دودې تیر شلو نو بس روژه بیا ماته، قضا به پرې لازمه وي، کفاره نشته. یو لسم سبب دا دی چې یو سړی خوراک سکا کړی دی ماښام کې، یا پښمنۍ کې کړی دی او سار کې په دې غاښو کې عجبه یا هغه څډکې مه کې خلې وهلو، او د دې غاښونو د منځ نه یې د چړې دانې قدر ته یا نخود دانې قدر ته یو څیز راویشت او تیر یې کې، نو بس روژه ماته شوه، قضا پرې لازمه وي. او دولسم سبب دا دی چې یو سړی دی هغه په هیرې روژه وخوړله، خیل یې نه و، نو بیا ساده ګل غوندې و قصدن یې ورپسې وروسته ښه روټۍ وکړه، ښه ناشته یې وکړه، بس روژه ماته شوه، قضا شته، کفاره نشته. دیارلسم سبب دا دی چې یو سړی سهار نه تر ماښامه پورې خوراک سکاک نه کوي، خو د ده نیت نه د روژې دی او نه د افطار دی، بې نیت یې روژه نیولې ده، یعنی زړه کې قصد نه و، نو د ده روژه ونه شوله، قضا پرې لازمه ده، کفاره پرې نشته. او څوارلسم سبب دا دی چې یو سړی دی هغه په غوږ کې یا اوبه لاړې یا پکې څه قطرې مترې واچولې، نو په غوږ کې چې کومه دوا استعمال شي بس دې سره قضا شته، کفاره نشته. دی او څوارلسم سبب دا دی چې یو سړی په پوزه کې څه قطرې یا څه دوا استعمال کړه اوبه لاړلې، نو بس په دې کې هم قضا شته او کفاره پرې نشته. او شپاړسم سبب دا دی چې د یو سړي په خېټه کې زخم لګېدلی، او د دې خېټه کې چې زخم و نو ده پکې لمده دوا واچوله، خېټې ته ګوزه شوه، نو دې سره هم روژه ماته شوه، قضا شته، کفاره نشته. شپاړسمه دا ده چې یو سړی د سر مات شوی دی او په هغې کې زخم دی او ده پکې لمده دوا واچوله، هغې ته دماغو ته ګوزه شوه، نو په دې سره بیا روژه ماته شوه، قضا شته او کفاره نشته. نو محترمو دا شپاړس هغه اسباب دي چې که چا په روژه کې وکړه نو روژه به یې ماته وي، قضا به وي او کفاره به ورباندې نه وي.